امام جعفر صادق رحمه الله د خپل پلار امام باقر رحمه الله نصیحتونه ذکر کړي. زما پلار زه کښېنولم چې راسه بچی یو څه نصیحتونه درته وکړم. پلاره وایه څه نصیحت؟ یو نصیحت مې دا دی بچی د کم عقل سړي سره دوستي مه کوه، د نادان و جاهل سړي سره دوستي مه کوه. نادان و جاهل و کم عقل سړی تا ته ګټه رسول غواړي لیکن په تاوان یې مبتله کوي. ښځې ناقص العقله دي. مړ ځوانان دې واورئ، ختم کړي د ښځو تعلقات، ختم کړي د غیر محرم تعلقات. الله دې مړي اصلاح کړي. دا دي ستاسو ته یې زده کول دین خو ګر نصیحت دی. ښځه ناقص العقل ده. النساء ناقصات العقل والدین. نبی کریم علیه السلام چې دا خبره وکړل ښځو ګیله وکړه چې یا رسول الله ولې زموږ عقل ناقص دی، ولې زموږ دین ناقص دی؟ نبی کریم علیه السلام په دلیل ورته ثابته کړه چې عقل مو ځکه ناقص دی. الله عز وجل په قرآن کې فرمایي فرجل و امرأتان، چې کله یو معامله راله د شاهدۍ ځای راغی، یو به نر وي دوې به ښځې وي. ښځه په فطرت کې، ښځه په خلقت کې، ښځه په جسمانیت کې تر نر چیشته کمزورې ده. عقل مو د دوو ښځو الله عز وجل د یوه نارینه سره برابر کړی دی. ان تضل احداهما فتذکر الاخرى. دوې ښځې د یوه نارینه سره په شاهدۍ کې ځکه برابرې کړي دي که د یوې یېره سوه بله بې ورپه یاد کړي. او د دین نقصان مو دا دی واورئ چې تاسې په میاشت کې 10 ورځې لمونځ نه کوئ، په میاشت کې 8 ورځې لمونځ نه کوئ، تاسې ته ښځې نه مریضي راځي. د نادان سړي سره دوستي مه کوئ، وجه یې هم بیا خیر ته وښایي. یو نصیحت مې دا دی بچی، بل نصیحت مې دا دی چې د درواغجن سړي سره دوستي مه کوئ. د درواغجن سړي سره انډیوالي مه کوه. درواغجن سړی تا ته نږدې شی لیرې ښیي، لیرې شی نږدې درته ښیي. چا چې تا ته لیرې شی نږدې ښوي، نږدې لیرې درته ښوي، هغه ستاسو حقیقات حال ورکوي. درواغجن سړي سره انډیوالي مه کوه. الله دې عفو وکړي. سهل شروع دی، دې ته ټلیفون، دې ته ټلیفون، دې ته درواغ وایي، دې ته درواغ، دې ته درواغ وایي. کاروبار و زندگی ګر په درواغ وایي. الا لعنة الله علی الکاذبین. امام باقر رحمه الله خپل زوی امام جعفر صادق صاحب ته فرمایي چې ما د الله په کلام کې 3 ځایه پر دې خلکو د الله لعنت لیدلی دی. د الله لعنت پر چا راغلی دی؟ پر جاهلانو راغلی دی، پر درواغجنو راغلی دی. او بچی یو بل نصیحت هم درته کوم، هغه نصیحت مې دا دی چې د فاسقانو سره انډیوالي مه کوه. د فاسق سړي سره انډیوالي مه کوه. وجه یې دا دی چې فاسق خپل رب ته په چم کې دی. فاسق د خپل رب خبره نه ده منلې. الله ته به هغې و یا هغې و طاغي دی، نو ستا سره به د کومې خوا وفاداره سي. څوک چې خپل رب ته وفاداره نه وي هغه به مخلوق ته چیرې وفاداره سي. دا مې تر دې نصیحتونو درته دې ته وایي اقوال زرین. دا هر لفظ داسې دی چې د سرو زرو په اوبو باید ولیکل سي. دا 3م نصیحت دی. 4م نصیحت مې دا دی بچی د بخیل سړي سره څه مه کوه، انډیوالي مه کوه. د بخیل انډیوالي دا ده چې د سخت و اشد مشکل په وخت کې به تا ته دوکه درکړي. ستا به پیسې پکار وي، ستا به یو شی پکار وي، ستا به مشکل یې دی وایي ولا نسته. ځکه چې بخیل یې نه ورکوي چاته. ومن یوق شح نفسه، الله عز وجل فرمایي څوک چې د بخیلي څخه خلاص و هغه سړی کامیابه دی. بخیل چیش ته وایي چې زکات نه ورکوي. بخیل دې ته وایي چې د مسکین و غریب سره تر خپله وسه کومک نه کوي. بخیل دې ته وایي چې د قریب و غریب و فقیر و ناداره سړي سره څه کوي، لاس نه غځوي. د بخیل سړي سره انډیوالي مه کوه. بخیل سړی به دې د ضرورت په وخت کې کښېباسي، د ضرورت په وخت کې به دوکه او چل درسره کوي. څو کسان سوه؟ 4 کسان سوه. د بخیل سړي سره چیش مه کوه، انډیوالي مه کوه. د هغه کسان دي چې ما په قرآن کې 2-3 واره پر دغو خلکو باندې